مولانا ظفر علی خان حقانی صاحب چون ورتاد خان هم نستر ربانی گل دعا دا والله که ترقی دا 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 شی له غوسه کوي که خوند د لدر کو شاد پکی وو خو به د یې خپوره پکی راګټ شي که خوند در نه کو واپس ته نه ځي خو حقیقت ته تیا ما چې یو سړی پښتوني د دې صوبې د دې کلو اوسیدونکی هغه په پنجاب پسې ځي، هغه بلوچستان پسې ځي، هغه په سند پسې ځي، نو زما پښې چې دلته مونږ ښه نه ښکارو. نمبر ایک دویمه خبره دا ده چې که زموږ په لیډرانو کې څه کمزوری تاسو سیکړي تحریک پاکستان نه وګورئ چې دا پاکستان نه د انګریز چا شړلي دي او نن چې پرې دا خل مزې کوي او دا د ووټ حق د پښتنو له چا ورکړی دی دینه دا ځوانان او تاسو خبرول په کار دي په کار دی چې په دې ځان پوه کړئ چې دا چا کړي دا زمونږ فخر افغان خان باچا خان کړي دي دا حق پښتنو له ګټلی دی نو مونږ باندې دا فرض دي چې دا هغه خلکو په عزت کې د هغوی په احترام کې مونږ دې پارټۍ کې راشو دې کې ګډ شو د هغوی دا پیغام هر کور کوڅې ته ورسو او د دې د عزت او بقا دپاره داسې منډې ووهو لکه سړی چې خپل ځان له او خپل بچي له کوي. مخکې هم تاسو وګورئ دلته درې ځل رحمت الله خان پاتې شوی دی، جاوید خان پاتې دی، افتخار مټه پاتې دی. که په دې تحصیل کې کارونه نه کړي او تاسو یې خرڅ کړي یې په ایمانداری به وي، خو خیر دی بیا دې معراج خان سره اګرپال عالم سره په لاره مځئ. او که نه داسې سړي راغلي چې مړه هغه لکه زما داسې مینې به وس یو له بې ټکټ ورکړو چې هغه هغه مینې څنګه شو چې هغه خپل لیډر ته خبره قدر نه شو کولی. او که ورته ووایي چې عمران خان اس طرح کی بات ہے هغه ورته ووایي چې کینا ما ته پته ته په کومه طریقه راغلی ته یونین کونسل نه شي ګټلی نو تب ته زما د څه شی مینې نو هر هغه خلک اسمبلو ته ملیږی چې هغه خپل لیډر ته خبره نه شي کولی. زه خو ته رښتیا خبره کوم، شکر دی د الله رحم او تعلیم هم وکړ، نوکریم کړی ده، ښه پوسټونه هم کړي دي. سره د دې په دې عمر کې چې زه تاسو سره په دې پاټۍ کې منډې وامه نو حقیقت ته څه چې پښتون قوم او د هغوی بچي دا ډېر وروسته پاتې دا په لاره کوڅه باندې نه کېږي چې تاسو له غټ غټ کارونه چالی کړي دلته یونیورسټۍ نه راغلي، دلته کالجونه نه راغلي، دلته د شبقدر بازار باندې روزانه سیلاب راختلی، د دې غمونه د لنې کړي، کارخانې د لنې جوړې کړي، روزګارونه تاسو ته دي ملو شوي. دې ته ترقي مو وایي چې تا ته هغه راغی کوڅه کې سیمټ ولګولو د شلو بورو په ځای باندې پنځه بورې جوړې کړې او بورډ پرې ولګېد مسټر انور تاج خان او مسټر رباني ګل د دعاوې دا والله که ترقي ده. په دې باندې کار نه کوي، دلته په رښتیا خبره کوم، کور ته لاړ شئ، سوچ پرې وکړئ، زما په دې خبرو یو کوي، خپلو یارانو دوستانو سره کښېنئ او په دې کار نه کېږي چې ګورئ ته به ماله یو وټ ګورې چې چېرته دې خپل خپلوان دی، چېرته دې دوست دی، چېرته دې رشته دار دی. وروره دا کتاب یې چې په پوسټر جوړ کړی دی، خدای که په دې کې نه جنت شته او که نه په کې دوزخ شته، په دې دې څوک دوکه نه کړي چې که دې کتاب له دې وټ ورنه کړو نو لاړې د انډیا انټو شي. ما ته دې دې ثابته کړي، پرون مې مالته زمونږ وطن کې یو شمولیت و، هلته مې هم دا خبره کوله، مال ماته دی. مولانا ظفر علی خان حقانی صاحب دا پاټۍ که د مولیانو وي خو په کار به چې ملا لې ورکړی وي او که د خانانو وي نو بیا دې موږ له راځي دلته څه ګوري. نو ما دا چې مولانا ظفر الله خان حقانی صاحب دې ماته په ایمانداری ده وښیي چې دا کتاب هغه کتاب دی چې هغه آسمان نه راکوښ شوی دی او که نه ته پې بیا دې پښتون قوم له یو دوکه ورکې چې زه هغه کتاب له منډې وام. یا دا پل رحمان دی سره د دې خپلو علماو په قرآن لاس کې دي چې که زه کامیاب شم زه به شریعت راولم په دقه ساتو سره اول زه ځم او بیا تاسو ته چې راځئ چې ځو. او که نه وایي چې په دې یو مسله مې کار نه کېږي، زوی مې وزیر مواصلاتو په هغې مې کار نه شو، غلام علی خان دلته چې سالی گورنر اوس کې کینولی په هغې مې هم کار نه کېږي، او یه دعاوې شو قدره تاسو هم را لراکې چې زه ډی خان ته وچلوم دا موقع موږ ایچا له دې ځل نه ورکوو، دا د نیشنل پارټۍ حق دی، دا بچې نه الو دا بچې. زه خو بیسیکلی دوی د غم لپاره مشر کړی یم، په هغې باندې راځم خبرې ته کومه.
د مالک صاحب ډیر زیات شکر گزار ما د دغه وندې سړی او په سکندر خان دونه خوشاله ما کنه چې موږ ته اوسې ورکر میلاو شو پاٹھای کې ورکر پکاري چې کار کولې شي کومېټای ملک صاحب جوړې کوي هر ویلج کونسل کې به جوړه کی د شپږو کسانو نه به کمنی او که لس او دولسو په تا هېڅ پابندي نشته د هغې نه علاوه د بوت په سر به هم جوړه کی بوت هغه چې ته پولینګ سټېشن ته ننوځې او په یو پولینګ سټېشن کې دننه بوټي درې یا څلوري هغې دپاره به ایجنټان هم د اوس نه خوښ کوي هغې دپاره به سړي هم خوښ کوي هغې دپاره به چېرته خیمه لګوو چېرته به کورسۍ اچوو خو هغه سړي چا ګلزاده چیرمین چې ځل شوي ویل ډېر خلک دغسې راغلي وو ویل چیرمین صاحب تا خو دې سړو ته هېڅ هم ونه ویلې هغه ویل سړي چېرته دي که سړي ما بیا هم ته زه به ورته ډېرې خبرې وم کومه خو سړي کم دي نو زه ته دا خبره کوم چې داسې تکړه خلک چې ستا مټي دې سرې جنډې او لاټېن دپاره سر ماتولی شي قربانۍ کولی شي شپې ورځ ته نه ګوري تکړه ملګري خپل خوښ کا چې را پاسو ډېر نېشنل پارټي په حالت جنگ کې ده او دا جنگ موږ په هر حالت باندې ګټل وو او شریفانانی د شریفۍ سلوک کار چا سره کوو خو که څوک په پولینګ سټېشن باندې بدماشي کول غواړي نو د نېشنلانو نه غټ بدماشان نشته دي ټیک ټاک به مقابله کوو او په صحیح طریقه به کوو ډېره زیاته شکریا دا کوم د پنجپاو د مشرانو موږ هم د دې علاقې خلک یو مسله وه او بیا دې ملا صاحب ډېر سوالونه کول موږ سره کېدی چې یو بل ته کینو پاسو خدای شته زه خو ذاتي طور بالکل په حق کې نه یم زه هم چې هر چا سره د اتحاد وکړم خو چې ملا سره مې هم نه شي ځکه دا دروغ وي موږ له بیا اوټ نه راکوي موږ نه اوټ والي قسم په خدای کې بیا راکوي یعنې تاسو مخکې مې میراج هغې کې وګوره موږ اتحاد وکړو منګله یو کامیاب کړ دوی لم دوه کدرې مولیان کامیاب کړ نو خبره ده چې دغه انتظارم کوو هغه مسله حل شوه اوس کمپین شروع کوو ملک صاحب ته به باقاعده که خیر یې په خپل پنجپاو کې موږ له پروګرامونه راکړي او په وخت وخت خیاله چې نور څوک دنه مخکې نه شي ښایسته پروګرامونه وکړي صحیح وکړي او په رښتیاو به مړه ودرېږو سړی په رښتیاو باندې ښه ښکاري او په دروغو باندې پښتون سړی ډېر زیات بد ښکاري بس دا کمی دا تحفیل لے منگ سر مرگری شای او انشاءاللہ دا تسلی در کوما چی میراج خان ایر پان علم دا اللہ پا کامیت زمان دا دے وطن دا طور نا قطع مسئلہ دا واب دے دا دا با پی حل کو دا اوبو دا اوبا خور دا هر ایکو سیتا سرک جو لول غالی رانا زمان پروگرام دے دا لاتین با که خیری الو او پا دی قلو پسی با پا تیارو کم گرزو خپله خونه به چې نه راوباسو او ګټو به او ستاسو بچو ته به رارسوو او انشاءالله هر یو یونین کونسل ته موږ ستاسو د کمیټو په لاس باندې ورته ته خپل حق خیری رسي او رسوو به او تسلي ساتئ او زکه همت ته او منډه ووهئ چې دا سړی کامیاب وسلام.